مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نولیدونکو السلام علیکم په دې لچې خو وخت ولري د پښتونخوا ملي عوامي ګوند لوري په بنو کې پښتون قومي جرګه د یوې 25 مدیزې اعلامیه په خبرولو سره پای ته ورسیدله دغه جرګې په د اعلامیه په لومړۍ ماده کې راغلي دي چې د پښتنو یو مستقله اراده د دغه جرګې څخه جوړه شي او د دې جرګې د پریکړو او اهدافو د عملي کولو لپاره د همکارۍ او اړیکو یو کاري کمیټه هم باید رامنځته شي تر څو د خپلو قومي ولسی ستونزو د هوارولو لپاره حلې ځلې وشي همداراز د جرګې د اعلامیې په دویمه ماده کې بیا راغلي چې په پاکستان کې د دغه هیواد اساسي قانون ماتل او حقیقي پارلماني جمهوري نظام د رامنځته شي اساسي قانون د حاکم شي د پارلمان خودمختاري د یقیني او په سیاست کې د استخباراتي ادارو لاسوهنه بند شي همداراز جرګې پر ډیورن فرضي کرښه د پاکستان لخوا لګیدل شوی ازغن تار هم تار سره مخالفت ښودلی او ویلی دی چې د دې کرښې له لارې تجارت او تګ راتګ دی په پرته له کوم سند څخه آزاد کړی شي د دغه جرګې په نورو مواردو کې هم راغلی دي چې په افغانستان کې د لویې جرګې او انتخاباتو له لارې د حکومت د جوړېدو سپارښتنه باید شوې وي سره له دې چې په پښتونخوا کې تر دې وړاندې هم د پښتنو ډېرې نورې جرګې راغوښتل شوې او شوې دي خو دا جرګه ځکه مهمه بلل کېږي چې درې ورځې او درې شپې پر ډېرو مهمو مسایلو هلته میشت پښتانه سره ناست او مشوره سلا مشورې سره کړي دي نن پر همدې مسلې غواړم له ملتپال سیاسي شنونکي ښاغلي افراسیاب خټک صاحب سره بحث ولرم چې د دې جرګو یا جرګې هغه اړتیاوې څه وې چې پښتانه راسره راټول شو او په اړه یې سلا مشورې وکړې خټک صاحب سلام ستړي مه شئ وعلیکم السلام کور مو ودان مننه ستاسو د هم کور ودان اوسې خټک صاحب دا جرګه د کومو اړتیاوو د پوره کولو په موخه رابلل شوې وه ارز ده چې دا جرګه په داسې وخت کې دایره شوه چې خپله پاکستان کې هم یو عمیق سیاسي بحران موجود دی یعنی په دې موجوده حکومت خلاف اپوزیشن راپاڅېدلې دی او غواړي چې دا حکومت لرې کړي او دې سره افغانستان کې هم اوضاع ډېر وخیم دي دولتي نظام سقوط کړی دی او یو انساني ناورین سره خلک مخامخ دي میلیونونه افغانان چې دي هغوی ژوند په ډېر مشکل کې غورځېدلی دی نو دلته کې دا ضرورت و چې پاکستان کې چې کوم پښتانه اوسي 50 میلیونه او 60 میلیونه منځ کې نفوس دي دوی باید یو غږ خپل راوچت کړي او په دې مسایلو باندې خپل دریځ ووایي او دا دریځ د ګوندي خبرونه اوچت وي نو دا جرګه په دې لحاظ باندې ډېره مهمه وه چې درې نیمې ورځې دا دایره شوه یعنې درې ورځې شپې بیا څلورمه ورځ باندې غرمې پورې هم دا اعلامیه چې دا تصویب کړه دا جرګه په دې لحاظ باندې ډېره نوې وه نوښت یې درلود چې دې کې ښځو هم په ګڼ تعداد کې ګڼ شمېر کې ګډون وکړو او اگر چې افغانستان کې په جرګو کې ښځو ګډون کړی دی ان دې اعلیحضرت محمد ظاهر شاه د وخت نه خو دا دی چې پاکستان کې تر اوسه پورې چې کومې جرګې پکې دي متاسفانه دی کې په ښځو هغسې موجودیت نه و یو نیم ښځې نه علاوه داسې مجموع کې نه و دا دی کې ډېر ګڼ تعداد کې ښځې وې او هغې د ښځو په توګه خبرې وکړې او خپل تشویش او مسایل یې هم په ګوته کړل جرګې ته نو دا یو ډېره خبره ډېره مهمه دا ده چې دې جرګې تصمیم ونیو چې دا و په دغه وخت چې دی خلک بیرته ولاړ شي او مصیبه تصمیم کړه په دې به خلاصېږي نه داسې یو میکانیزم هم دې منظوري ورکړه یا وپتېله چې یو میکانیزم به جوړېږي چې هغه به د دې جرګې په اهدافو عمل کولو دپاره آینده کې به هم یو قسم ته همکاري کوي او د مختلفو ګوندونو خلک قومونو خلک اجتماعي ټولنو خلک دا په خپلو کې یو ځای مبارزه کوي نو دې لحاظ سره دا نوې خبره وه پخوا داسې جرګو کې چېرته نه و شوې بله خټک صاحب څومره هیله مندي ورته موجوده ده چې رښتیا هم موږ د دغه جرګې هغه موارد د عملي کېدو شاهدان واوسو یعنې زه به دا هم وکړم چې کریډیټ خو یقینا چې ملي به مې پارټۍ ته ځي چې هغوی ډېر په یعنې همت سره دا دومره اوږده جرګه وکړه خو ورسره نور ګوندونه هم لکه چې نیشنل ډیموکراټیک موومنټ یا ملي جمهوري غورځنګ چې زه هم پکې یوه ده نور داسې سازمانونه پی ټی ایم هم دا ټول پکې شریک وو
نو لهذا په دې لحاظ سره مونږ ویل شو چې دې کې یعنی خلکو یو ډېر وسیخ اکثریت شاملو، بل دا ده چې زرګونه خلک درې ورځې کورونو ته لاړل او هلته شپې وکړې او تر شپې ماسپښین پورې به دا جرګې دمه کوله. رښتیا خبره ده چې زموږ د عمر خلک چې هغې لپاره لږه سخته وه، ځکه چې یعنی کافي خلک به ستومانه شو، ځکه چې ټول ورځ یعنی لس ګنټې یولس ګنټې به مطلب دا ادامه کوله جرګې هره ورځ. نو ډېرې ژورې خبرې وشوې، بحثونه وشو، مختلف نظرونه راغلو او اخر کې دا مصوبه چې په دې باندې اتفاق وشو او دا خبرې د جرګې د اعلامیه یا مصوبې په توګه تصویب شي. بله، دا خو مهمه ده چې درې شپې او درې څلور ورځې مو سره په داسې یو حالت کې تیرې کړي چې هیڅ کورونو ته سره لاړ نه لري، یعنی هغه د سختاري جوړښت ارزښت یې لیدل کېږي. ولې د مادو یا د غوښتنو د عملي کېدلو په برخه کې څومره هیله مندي شته؟ چې دا دې دپاره خو مو سیاسي مبارزې ته ضرورت وي. مونږ غواړو چې د پاکستان حکومت چې کوم افغان سیاست دی پالیسي دا بدله شي. اوسه پورې چې کوم پاکستان سیاست مخکې بوتلی دی د افغانستان په قبال کې، دا ډېر غلط سیاست دی او دې افغانستان کې مشکلات جوړ کړي دي، پاکستان کې مشکلات جوړ کړي دي. نو دې لپاره به او دغسې هغه ځای دې ځای پښتنو باندې چې کوم فشار دی، استبداد دی، تاسو ګورئ علي وزیر په دې قانونو شو په پارلمان غړی دی او دې په کراچۍ کې بندي دی. هغه دې هغه خبره چې په خوشحال په رنتنبور کې وشوې، هغه کاني په ما لاهور کې وشوې، یعنی هغسې لکه چې رنتنبور کې خوشحال بندي وو، داسې زمونږ ورور ملګری علي وزیر بندي دی. نو دې لپاره به لږ دلته کې سیاسي فعالیتونه به کول غواړي او دلته کې چونکې سیاسي ګوندونه وو، هغوی دا امکانات لري، مثلا ونډې کولی شي، لوی لوی ونډې کولی شي په مختلفو نقاطو کې او خلک را بشي، د خلکو زور چې دی په هغې به کېږي. یعنی اصلي ټاکونکی تعین کوونکی شی چې دی هغه د ولس زور او ژمنه او راوتل دي. بله، د دې سیاسي مبارزې رنګ خو دقیقا چې نتیجه لري، خود د سیاسي مبارزو د مبارزو د بیلوالي تعریفونه هم شته. ځینې سخت انتقاد کوي ستاسو پر سیاسي مبارزو باندې، وایي چې ډیر نرم سیاسي مبارزه او د پاکستان د حکومت لپاره ځکه دغه نرم سیاسي مبارزه نتیجه نه لري. احساس مو نه ده کړی چې رښتیا هم ستاسو نرم سیاسي مبارزه به هلته میشتو پښتنو ته خپل حقونه ورنه کړي؟ زه تاسو ارزو کوم زموږ دې جرګې په اختتام باندې چې دلته کې د دې استخباراتو پورې تړلې کړی چې هغې څنګه په دې جرګې حملې وکړې، نو زور ورسېدلی دی. داسې نه ده چې ځکه چې دومره ګڼ خلک دا جرګه او سیاسي ګوندونه یعنې دې یو ځای شوي دي، جرګه دې لپاره چې هغه دې سیاسي ګوندونو نه لوړ پلیټفارم دی، خو بل طرف ته سیاسي ګوندونه چې هغې پکې تعهد کړی دی، که په پی ټی ایم دی، که پښتونخوا ملي عوامي پارټي ده، که ملي جمهوریت غورځنګ دی، د عوامي نشي پارټي نمایندګان هم راغلي وو دې ته. نو دغه خو مطرح سازمانونه دي دلته، دوی چې یو ځلې خبره وکړي نو دوی خو ازمیر شوي خلک داسې نه چې نن سیاست ته راغلي دي او همیشه یې خپل غږ چې اوچت کړی دی، نو بیر په استقامت سره او پاکستان حکومت لپاره دا ډېره اسانه نه ده چې ډېرې مودې ته د دې غږ د نظر نه وغورځوي. بله، بیا هم ټینګار کوم په دغو ورځو شپو کې چې تاسو دلته سره جرګه شوي وستئ او د پاکستان له حکومت څخه مو غوښتنې درلودلې، حتی د افغانستان په اړه هم، د دواړو لورو د پښتنو په اړه، احساس مو څه و چې د حکومت مجبوریتونه او که اړتیاوې به دوی اړ باسي چې د دغو غوښتنو یوه غوښنه برخه ومني؟ ارز دا دی چې د افغانستان د اوضاعو نه دې ځای کې ډیورنډ کرښې شرق کې چې کوم حوادث دي دا هغې نه بېل نه شي پاتې کېدی. د اوومه میاشته چې افغانستان کې چې کوم شرایط منځته راغلي دي، دې ځای کې عامو خلکو سره هم ډېر ژور تشویش دی. داسې فکر مه کوئ چې دلته خلک بې تفاوته دي، ځکه چې یو خو دا ده چې یعنې موږ خپلو کې داسې مناسبات لرو یا رشتې لرو، ملي، وطني او نورې خبرې، او دې نه علاوه دا ده چې دلته کې تاثیر یې دلته بیخي محسوس دی. تاسو وګورئ دلته هم تلاش شروع دی چې د دې ځای طالبان چې دي چې هغه هم مضبوط کې پاکستان دولت لګیا دی کوشش کوي چې دې ځای کې هم د دغو سیمو واک د پاکستاني طالبان مذهبي ګوندونه دي، یعنې دې ته ډېر ورته دي. نو دلته هم داسې کوشش شروع دی. نو دا زموږ خپل ضرورت هم دی
چې دلته کې مونږ خپل خلک خبر کو چې سره باندې او پاکستان حکومت ته وایو چې دا د منلو وړ خبرې نه دي. بله وګورئ خټک صاحب، لکه څنګه چې ما د هیلمندۍ مسلې ته اشاره وکړه، په دغه جرګه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین ویلي دي چې لدی سره سره چې ډیر زیات هیلمند نه دی چې د پاکستان حکومت به د پښتنو د دې جرګې پریکړې په اسانۍ ومني، یعنی اندېښنه یې ښودلې ده او شک یې ښودلی چې دا غوښتنې به نه منل کیږي. خو بیا یې هم ویلي دي چې ډاډه ده چې یو څه ناڅه اثر به ولري. ده ویلي دي خو غوښتنې په داسې اسانۍ ښایي ونه منل شي، خو د وژل شویو کسانو لپاره د انصاف غږ پورته شي او د رښتیا موندنې یو کمیسون دې جوړ شي. خورا زیات ملتپال کسان هلته ترور شوه، هلته ووژل شوه، لا هم بندی دي او لا هم ورک دي. د دغه ډول کمیټو کمیسونونو یا د دوی د ژغورلو لپاره څکه خورا زیات غږونه اوچت شوه، تر ننه پورې نتیجه نه ده ورکړې ده. امید څومره ده چې د دغه جوړښت له اړخه، د دغه جرګې له اړخه دی حکومت یو څه نا څه نرمښت وښي، حداقل پات بندي کسان را خوشې شي او د ترور او د بندي کولو او د ورکېدلو لړۍ د یو څه نا څه بند کړي؟ ارزداري چې دا تشویش په ځای دی چې پاکستان حکومت ډېر اماده نه دی دا غوښتنې زر ومني، یعنې دا بیخي صحیح خبره ده. مګر بلې غاړې ته دا بیا واقعیت دی چې د دې خلکو لپاره دا حیاتي موضوعات دي. داسې نه دي چې هغوی هسې په شوق کې یو دوه غوښتنې کړي دي. دلته کې خلک په دې ډاډه دي چې فرق که افغانستان کې اوضاع بدل نه شي او هلته کې دغسې ټوپک سالاري او زورواکي قایمه وي، دا زورواکي خو بیا دلته هم راځي که نه؟ ټوپک سالاري دلته هم راځي که نه؟ زموږ مبارزه چې ده هغه د عدم خشونت مبارزه ده. هغې قوت په عدم خشونت کې دی او حکومتونو دپاره انګلیس دپاره هم دا ممکنه نه وه چې زموږ مبارزې له پښو وغورځي، ځکه چې دا عدم خشونت لري مبري مبارزې وي. او پاکستان هم ډېر ظلم زیاتی کړی دی په تېرو څلور اویا کالو کې، مګر داسې زموږ د مبارزې چې دی دا یې ختمې کړی شوي نه دي سره د ټول جبر استبداد. نو ځکه زه ډاډه یم او خصوص بیا چې ځوانان راوتلي دي، که هغه پښتون ژغورنې غورځنګ دی، که هغه ملي جمهوري غورځنګ دی چې محسن داوري مشري کوي، دا دواړه بیخي د ځوانانو سازمانونه دي. دې کې 90% خلک چې دي دا ځوانان دي. بیا دغسې د ګوندونو چې دي دې کې هغه چې محلي اشرافیه روشنفکران قبایلي خلک شخصیتونه دا ټول وو. دې کې ډېرو داسې خلکو خبرې وکړې چې هغوی مثلا په اقتصاد باندې پوهېدو، په مالی مسلو پوهېدو، هغې هم خبرې وکړې. یعنې ډېر جامع تصویر په دې لحاظ باندې راغی چې متخصصین هم وو، یعنې د ګوندونو علاوه متخصصین هم وو، پښتانه متخصصین چې یا دولت نه تقاعد شوي دي او یا بالکل ځوانان دي چې اوس دا کار شروع کوي. نو لهذا دا زما په خیال کې دی سړی پوهېږي چې وپوهېږي او دا د اوومه میاشتې افغانستان کې د حوادث راغلي دي. دا لومړی ځل دی چې داسې یو غږ راپورته شو چې دا د پښتنو ملي غږ دی، دا د یو ګوند غږ نه دی یا د دوه ګوندو غږ نه دی، دا د ټولو پښتنو اواز دی. دې کې مثلا د کوټې نه، د چمن نه، د لورالۍ نه، او دې کې سوات نه، دې خواته دې کې ګواټ بنو نه، داسې خلک ټول شامل وو. دا قبایلي سیمې زموږ چې دي د هغې نه خلک شامل وو. قبایلي سیمو کې خپله ډېر مشکل وضع ده. هغې دپاره هم مونږ اواز اوچت کړو، ځکه چې هغوی اگر چې که څه هم پاکستان په اداري توګه او صوبه کې پښتونخوا صوبه کې هغې زم کړي دي یا شامل کړي دي، مګر په حقیقت کې اردو د هغې سرنوشت په خپل لاس کې اخیستی دی. هلته یو دایمي نظامي قانون چې دی هغه هم تعمیل شوی دی چې هغې ته ډېر مشکلات دي. اردو خلک کورونو ته ځي، تلاشیانو ته په لارې باندې خلک کوزوي، موټرونه یې کوزوي، بیا ورکوي، تړي تم کېږي. نو دا هغې خلکو خپله هم، یعنې که زه ووایم چې څلوېښت پنځوس به داسې نمایندګان د هغې وو چې د خپلې خپلې سیمې دغه ټول جزئیات یې په لوډ سپیکر باندې بیان کړل او دا ثبت شول. نو دا به یو قسم ته دام هغه دی چې دا به ټول چاپ کېږي، به نشر کېږي، به کتاب په شکل کې، دې لپاره چې دا داسې ورک نه شي، دې لپاره چې مونږ یې یاد وساتو او دا پروسه مخکې بوزو. نو دا ما په خیال کې
د دې جرګې داسې خصوصیات وو چې مخکې چې جرګې کې خټک صاحب و به بیا هم شکلیاتو ته ډیره تمه کنه هیلمندی یعنی شکلیاتو ته وا چې له هر قوم څخه له هر ځای څخه راغلی و ثبت شو کتاب په بڼه دی چاپ شي دا ټول د شکلیاتو په برخه کې ولی یوازنی حل لاره هغه ده چې دا غږ واورېدل شي او رښتیا عمل وشي هلته د پښتانه و نه زورول شي هلته د پښتنو ته خپل حق ورکړل شي هلته د رښتیا هم دغه لوی اکثریت ته هغه حق چې ده هغه دې ورکړل شي کنه دغه اړخ ته بیا تکراروم بیا پوښتنه کوم چې دغه جرګې څومره ذهنونه دې ته آماده کړي دي چې دغه غږ دې په واقعي ډول باندې واورېدل شي اصل کې موږ خو سیاسي مبارزې کې روږ دي او دلته کې انانی سیاسي شته سیاسي کار ترکونه موږ ته معلوم دي نو هغه کې دا چې دا زرګونه خلک چې راغلي وو دوی چې خپلو سیمو ته ځي نو هلته کې بیا غونډې کوي او د دې جرګې پیغام هلته رسوي کوم خلک چې نو راغلي هغې ته هم د دې جرګې تصمیمونه او ژمنې هغې ته وړي نو دا یو قسم ته سیاسي کار دی چې هغه به د جرګې سره پرې ختم نه شو جرګې سره پیل شو او امید دی چې وخت تېر سره به دې دپاره به بیا جرګې مو کېږي چې دې باندې څومره خبر وشو یا څه شوي دي یا څه نه دي شوي دې لپاره به هم غونډې کېږي دا خو بنو کې وشو ځکه چې بنو یو تاریخي ځای دی چې په 1947 کې د پاکستان جوړېدو نه وروسته د پښتنو یو لویه جرګه شوې وه او دغه چې کوم همه پرسي وه چې پاکستان حکومت تعمیل کړې وه چې تاسو هندوستان کې شاملېږئ که تاسو په پاکستان کې شاملېږئ نو زموږ مشران ورته وایي چې دا خو بیخي ناجایزه خبره ده چې موږ هندوستان موږ ته خپل انتخاب یو راکړئ چې موږ یعنی د دواړو خبرو سره درېیمه خبره مو کوي چې موږ پښتونستان غواړو دا بنو کې شوې وه د بنو کې یو سمبولیک اهمیت هم دی علاوه د عملي سیاسي فعالیت نه یو تاریخي اهمیت هم دی خو دا ده چې نورې جرګې به پېښور کې به هم کېږي کوټه کې به هم کېږي نورو لویو ځایونو کې سوات کې به هم کېږي او خلک به راټولېږي او دغه وایي چې دا زمونږ فیصلې کړې وي دې باندې څومره عمل شوی دی بله راځئ دغه پوښتنه په بل ډول وکړمه خټک صاحب د فیصدۍ تر حده څومره فیصدي تاسو هیله مند یاستئ چې دا غوښتنې به منل کېږي په مشخص ډول داسې دي چې دا سیاسي خلک چې هغوی تاریخي توګه باندې د ټولو خبرو ته ګوري یعنې دا داسې نه دی چې توکمې ته سړی فشار ورکړي او بیا منتظر شي چې 8 ساعتونو کې به دا خبرې ومنلی شي ملتونو په تاریخ کې 8 کاله هم ډېر اوږد وخت نه دی کردان 8 کاله کې یعنې دا تېر 8 کاله مبارزه چې وګوري نو ترکو او سوریې او ایران به وایي چې کرد اړشتنه کرد ملت شتنه اوس دا دی مبارزه وکړه ډېر خلک ووژل شول او دا دی نن په عراق کې تقریبا هغه یو نیمه دولت شکل جوړ کړی دی اچو دې پورته خبر کوم چې دا خبرې سړی داسې موږ نه دي دعوا کړې چې دا به درې ورځو کې یو نه کې یعنی زمانی لحاظ قید نه خټک صاحب د فیصدۍ له لحاظ چې کدا لند وخت وي که وګد وخت یا که منځمهاله وخت وي د هیلو مسله زه یادوم چې که هغه لنډ اوږدمهاله یا منځمهاله وخت ونیسي هیلې ورسره څومره تړلې دي ولا دا ډېره ګرانه خبره ده چې سړی ځکه چې دا خو یو قسم ته یوازې د نجومیان داسې کولی شي چې هغوی ووایي چې هغوی قسمت حال ورته معلوم دی او هغوی داسې ادعا وکړي موږ خو داسې ادعا نه شو کولی یعنی ګرانه مبارزه ده دا د باچا خان کړې ده عبدالصمد خان اچکزي صاحب کړې ده ولی خان کړې ده دا زموږ نسل هم دا د تقریبا اویا کلنۍ نه موږ وخت یو نو دا خو اوږده مبارزه لحظه دی کې داسې که موږ ضرب الاجلون ورکو نو دا به واقع بینانه دی مننه ټول سیاستوال قبایلي مشران لیکوالان خبریالان او د هرې برخې استازي په دغه جرګې کې رابلل شوي وه او ګډون یې هم کړی وه ولی د مسپال سیاستوالو دوه مشران چې هغه مولانا فضل الرحمن او سراج الحق و باوجود دې چې ورته بلنه ورکړل شوې وه ګډون یې نه وکړی دلیل یې تاسو ته ښکاره ده یو داسې ویل کېږي چې دوی دغه د حکومت په وړاندې چې کوم دریز نیولی په دې کې ډېر بوخت وه او بل دلیل یې ښایي تاسو ته معلوم اوسي چې ولې یې ګډون ونه کړو عرض دا دی چې مولانا فضل الرحمن چې دی هغه یو ډېر داسې قوي هیئت رالېږلی وو محمد خان شیرانی چې ګوند یعنې ده پسې دویم کس دی یعنې هغه راغلی وو خبرې مو کړې او نور داسې مختلف مفتیانو د دوی د مختلفو سیمو چې په خپلو سیمو کې
یو مقام یا وزن لري هغه راغلی نو جمعیتونه ما والا خو هیئت وو فدرمان خو دلته کې د اسلام آباد کې روان دي هغه د دې واقعیت په قلب کې دی نو هغه نشي کولی چې دې وخت کې اسلام آباد نه وځي ځکه چې دا اونۍ ډېره ټاکونکې اونۍ ده او دې کې ډېرې خبرې کېږي او جماعت اسلامي البته داسې ښکاري چې هغوی جماعت اسلامي خلک هم خو داسې لوړو یا د لوړې پایې خلک نه وو داسې ضلعو نه خلک راغلي وو خبرې ویناګانې یې وکړې مګر هغوی دې کې ډېر دلچسپي جرګو کې د مذهبي ګوندونو هسې هم نشته ده ځکه چې هغوی خو فکر کوي چې مونږ هغې څه ته شریعت تشریح چې هغې خپله کوي نو هغې هغې سره سم ونډې هغې خپل په ادا مطابق کوي نو خدا ده چې جمعیت العلماء ګډون پکې وو اسلام آباد کې چې څه تیریږي یا کوم تحول چې د رامنځته کېدو په حال کې ده په دې جرګه کې مهم وګڼل شو او که څنګه مهم وو خو نه داسې چې دلته کې چې څوک قدرت په لوبه کې ککړ دي یا مصروف دي ملوث دي چې هغه ته څومره مهم دی دې جرګې ته هم مهم نه وو دې جرګې دا وې چې پاکستان کې اساسي قانون په کاغذ کې شته عمل کې موجود نه دی او دې وې چې پاکستان کې یو فدرال دیموکراتیک پارلماني سیستم چې دی چې اساسي قانون لیکلی وو دا د جوړ شي بیا کنه جوړوي نو دا خو تاسو د دې هیواد بنیاد چې دی هغه کته کوي ځکه چې دا خو دا هیواد د دغه اساسي قانون په اساس ولاړ دی نه به ملک دی نه به هیواد پاکستان خو ډېر د سندې چې دا چین دی یا ایران دی یا هندوستان دی چې زرګونو کالونه موجود دی او دې کې خو دا ملک متحد پاتې کېدی یوازې په دې ډول شي چې دوی دلته کې اساسي قانون ته احترام ولري نو دا هغه عمومي مطالبه او کړه اسلام آباد کې خلوبه بل ډول ده اسلام آباد کې خو خبره داسې ده چې پاکستان کې یو د قدرت جګړه ده عمران خان اردو راوستو او تعمیل کړی او پاکستان باندې اوس هغه هم نه د سي خارجې لاس اخلي نو دې ډېر ځای شوی دی بل خبره دا ده چې پاکستان ته یو لوی د گزار مرحله مخامخ شوی ده پاکستان رانوي توګه باندې د غرب متحد پاتې شوی دی وګدې مودینا امریکای برتانیې سره نظامی معاهدو کې پاتې شوی دی جنگونو کې پاتې شوی دی دا سیټو سنټو بیا افغانستان کې چې جهاد په نوم باندې کوم جنگو هغه کې بیا د دې د تروریزم په ځای جګړه کې نو پاکستان د غرب متحد پاتې شوی دی اوس پاکستان کې هم په واکمنو محفلو کې یو تعداد خلک داسې وایي چې غرب نه لږ فاصله په کار داسې احتیاط دي نو اوس یعنی روس او چین سره مناسبات زیاتی خصوصا روس ته چې د عمران خان کوم شرایطو کې لاړو چې هغه په یوکراین حمله کوله او دې ورغه او د خپل دورې ونه ځنډوله نو دا د پاکستان د واکمنو محفلو د یوې برخې خیال داري چې دی موږ روس سره تعلقات ښه کوو دلته په خبر کې زموږ یو ځوان شاعر دی هغه ویلي دی چې وخت سره بدلیږي تقاضې د وخت او اوس په منبر نه بیان شوی دی مخکې امریکا زموږ خپل وا اوس وایي چې روس مسلمان شوی دی بله نو دقیقا چې یو بد حالت یو بد سرنوشت راخی په دغه انتخاب سره مخ وسی خټک صاحب یو لاند د مال رم بیا راګرزم ان شاء الله چې په پاتې خبرونه کې پر نور مهمه موضوعات هم تاسو نظر لزان سره ولرم درنولدونکو هر چیرته چې اس زمون خبرونه په ټولنیزو پاڼو یوټیوب فیسبوک او ټویټر کتلای شي نه یوازې دا بلکې د کابل نیوز نورې ټولې خبرونه تاسو ملتیا وړم بیا راګرزم درنولدونکو بیا هم ستړي مشه خټک صاحب دغه څو مهم مسایل په دویمه ماده کې چې حقيقي پارلماني جمهوریت نظام نه رامنځته شي اوسنۍ حاکم نظام تقاضا نه پوره کولای نشي نشي پوره کولای اول خدای دا چې انتخاباتو کې ډېر غټه درغلي شوې و 2013 کې دا یو انتخابي داړه و چې په عمران خان چې کوم په خامیانی جنرالان چې هغه دا کار کړی وو یو خدای دې مشروعیت د حکومت سوال لاندې پاتې شوی دی چلو کالو شو وېما خبر دا ده چې دوی دې دوران کې دې هیواد کې اقتصادي بحران ډیر عمیق شوی دی پاکستان اقتصاد تقریبا ورشکست سره مخامخ دی یعنی پاکستان اوس چې د خپل خلکو ته مامورینو ته چې هغه کې نظامی مامورینو شامل دي چې معاشونه ورکوي نو دا خارجي قرضې اخلي هغې نه معاشونه ورکوي دا خو ډېر جدي بحران دی دغسې خلکو ته دا ګراني د قیمتي زیاته شوې ده ډېر د خلکو لپاره دا اوس ممکنه نه ده چې په محدودو معاشونو کې
خپل بچو ته ډوډۍ ورکړي. ډېر خلک به ډوډۍ زی او دلته کې تاسو وایم چې خلکو بچی خرڅول شروع کړی دي د ژوند لپاره دی ډوډۍ دی پیدا کول ته. نو ډېر داسې خبرې دلته بوران عمیق بوران دي او کدی کې یعنی سیاسي ګوندونو ځموري دا چې هغه باید د لوبه ختمه کړي. دا د سیاسي مهندسي یا انجینرینګ چې شانه استخباراتو موسسه کوي دا باید پای ته ورسي. خلک چې چاته رای ورکړي هغه په کار ده چې واک په لاس کې واخلي. هر څوک چې وي دا مهمه نه ده که هغه یعنی خلاف ګوندونه دي که چپ لاس ګوندونه دي که دیموکراتان دي. هر څوک چې وي خو دا ده چې دا تصمیم باید خلک ونیسي. نو اردو باید دا خپل چلند بدل کړي. دا اوسه پورې چې دی کړی چې اصلي قدرت دی لاس کې دی او په تشکیلونو حکومتونه ناست دي. نو د عمران خان حکومت چې دا دوی ځکه راوسته و چې زاړه ګوندونه چې وو لکه چې د پاکستان مسلم لیگ نواز شریف چې کوم برابر دی یا چې کوم پاکستان کی بس پارٹی چې آصف علی زرداری یې مشر دی دوی چونکې پخوا دا وی چې دیموکراسي په کار ده نو لہذا دې ته پوکې نه ورکوله ځکه چې دوی خو جنرالانه خو دیموکراسي ته واړي. نو دوی د عمران خان را سوچ په ده باندې دا ګوندونه ووهي او دا ګوندونه وزرول د خلک بندیان کړل او ډېر د خلاف ډېر تبلیغات وشو. اوس داسې ښکاري چې دا تجربه ناکامه شوه. عمران خان دا چې کوم حکومت و دا بالکل ناکام شوی دی او اردو داسې ښکاري چې غواړي چې څیرې بدلې کړي. خو موږ وایو چې څیرې بدلو سره څه کېږي. نظام پکار ده چې بدل کړو. هم د استخباراتو لاس لنډ نه شي. خټک صاحب دغه د غوښتنو د منلو په برخه کې کلک ټینګ دریز او قوي دریز ډیر مهم وي په هر حالت کې. دغه دریز څنګه قوي کولای شي چې سیاسي مبارزه مو رنګ راوړي؟ اصل کې قوت چې دی که خلک دی یعنی موږ خو دا وایو خصوصا د نواز شریف ګوند چې دی د دې بیس په پنجاب کې دی. که پنجاب کې خلک راوځي مثلا لاهور کې که خلک دوه لکه خلک راوځي نو اردو دی پر دا ممکن نه ده چې هغه په زور وځپي ځکه چې لاهور کې دی ډز نشي کولی. دا څه وزیرستان یا بلوچستان نه دی چې خلک ووژي او دوی به را روان شي. پنجاب کې خو چې دا ډزې کوي نو په اردو کې نه ده یو قسم ته بغاوت به وشي ځکه چې هغوی خو داغسې خلک دي که نه هغې څنګه خپلو خلکو باندې داسې ډزې کولی شي. نو دا اصل خبره دا ده چې خلکو راوتل چې دی هغه به ټاکونکي خبره وي. دا د قدرت جګړه ده. دا په دې نه ده چې تاسو دلیل وایي یا مطالبه وکړئ خاص وکړئ ځکه چې دا خو ډېر لوی قدرت دی. دې کې سیاسي هم دی اقتصادي هم دی. دا جنرالان چې دا ډېر لوی سرمایهدار هم دی. موږه پاکستان کې دا یو بیوروکراتیکه بورژوازي ده یعنی بیوروکراتیک سرمایهداره طبقه ده چې دوی صنعتونه لري بانکونه لري شرکتونه لري د میلیاردونو روپیو او دوی هغوی لپاره امتیازات اخلي د حکومتونو نه په زور. نو لهذا اصل ټاکونکی شی به دا وي چې خلک او زموږ دغه وایو اپوزیشن ته په دې تېرو درې څلور ورځو کې زموږ نماینده ښاغلی محسن داول چې دوی سره خبرې کړې دي هغه ورته دا ویلي دي چې تاسو خلکو ته خپل کیس یوځئ خلکو ته ووایئ چې موږ دا غواړو ځکه چې که خلک نه وي راوتلي نو بیا خو به دغسې د اقتدار یو بدلېدو یو لوبه کوي او چهرې بدل شي او بیا هم دغه لوبه ادامه پیدا کړي. بله دوه مهم مسایل چې د افغانستان په اړه هم په دې جرګه کې یاد شوي دي. یوې مشترک او بلې بیا یوازې ګوښې د افغانستان حق. لومړی د ډیورند د کرښې په اړه د ډیورند د کرښې فرضي کرښې په اړه چې د ازغن تار په اړه مو په اعلامیه کې څه راغلي دي اټس ډول د منلو وړ نه دی تاسو ته هم او دی خوا پرتو پښتنو او افغانانو ته هم څومره یقیني یاستئ چې په دې برخه کې به رښتیا هم دغه ډول دریزونه د ډیورند د فرضي کرښې په اړه دواړو پرتو غاړو ته اغیزمن واقع شي؟ ارزاده چې په دې جرګې کې سونه داسې کسان وو چې هغوی هغې سیمو نه راغلي وو چې د ډیورند کرښې سره نږدې دي چمن نه اخیستې تر چتراله پورې وزیرستان خلک وو هومندو خلک وو باجوړ خلک وو. نو هغوی خو مسله هم دغه ده چې او ډېر په دې باندې ډېرې تفصیلي ویناګانې وشوې او دا خبره وشوه چې دا یعنی تر څو پورې چې دا لارې خلاصې نه وي نو دوی هغې ژوند ځواک چې دی هغه ولاړ دی. بله خبره دا ده چې دا خبره هم ثابته شوه چې دا د تروریزم د بندېدو چې کومه لافې یا شافې دي کولې هغه غلطې وې. اصل کې تر اگر هغه سیزي راځي د افغانستان کې ټول جنګ چې دی د دې خاردار سیم باوجود وشو
وګورې فرض کړه خلک یې سره ولې شوې نو طالبان څنګه زرګونه خلک د جنگ ته ټول سره د سکی وسلو خو دا خو د دې لپاره چې عام افغانستان خلک یې سره کی او افغانستان په یو لوی بندیخانه بدل کی یو طرف ته یو استبداد هغه تکي هوايا کو او یو داسې نظام چې هغه کې نه محکمه شته نه قانون شته نه څه بل څه لار شته نو هغه نظام په خپل مثلا ته بل طرف ته افغان خلکو پتا څه ورته پاره یا اوزي یا د دې کې د مختلفو ځکه وشوي چې موږ د خیالو چې د کډوالو سره او بې کوره شوي خلکو سره انساني چلند نه کیږي قانوني چلند هم نه کیږي چې کوم بینومي قانون دی هغه کې تاسو څنګه مېرو په خلک بندوي په لارو باندې گیټونو باندې چې دوی په دې خردار تار په منځ کې لګولې دي بل غوښتنه شوې ده چې دغه د تګ را تګ لپاره سکه تجارت او د تګ را تګ لپاره سکه د پرتل سند څخه د لارې وکړول شي چې د تاریخ په وګدو کې دغه کار شوی وو د لارې دمدغه موخه لپاره سکه پرتل کوم سند څخه کارول کېدله دقیقا چې اوس یې ستونزې دواړو پرتو غاړو ته قومونو ته را ایجاد کړي دي داسې میکانیزم باندې هم د خو یوازې غوښتنه وه داسې میکانیزم باندې هم چې هغه په ګډه له افغان لوري سره اوسي د کار کولو اراده هلته شته چې دغه ستونزه د رښتیا هم په بشپړ په ډول باندې چې حداقل هغه پخوانۍ اسانتیاوې د بیا رامنځته شي پر مخ لاړ شو بالکل دلته دا خبرې وشوي او خصوصا چې دغې سیمو نه کوم خلک راغلي وو خپل فریادې چې کوې خپلې مسلې چې په ګوته کړې نو هغې ته هم ټول ووایي چې دې کې به تاسو به هم راپاسئ او موږ ټول به تاسو سره ملګرتیا کوو چې یعنې تاسو فرض کړه خیبر کې چمن کې باجوړ کې تاسو چې یو مارش وکړئ راوځئ او ووایئ چې دا لرې کوي نو دا به په دې طریقه کېږي چې یو قسم ته پاکستان حکومت هم دا خبرې په پولیس چې دا به پوخ کار نه وي دا به د دې لپاره وخت لپاره چې تروریزم ترهګرۍ مخه نیسو دا خبرې کوي یو طرف ته خدای خو لافې کوي چې ترهګرۍ ختمه شو د دې د وینا سره سم یعنې موږ باور نه لرو چې دا څه ده خدای وایي چې نو چې ختمه شو نو بیا د دې خردار مزي څه زه د جواز سره نو کستا سو پام وی خټک صاحب کله چې د اسلامي هیوادونو د اسلامي سازمان ناست په پاکستان کې تر سره شو عمران خان هلته ویل چې داعش له افغانستان څخه پاکستان خاورې ته ګواښ پیښوي او لغه ځای نه دلته را اوړي نو ښایي اوس دغه منطق دوی وکاروي دغه پلمې وکاروي او د دې ازغن تار د پاتې کېدو او یا هم د منطق لپاره څه دغه څه ووایي سلوي خالو شو چې دوی ویلې چې د افغانستان ترګري دلته راځي دا به وی چې د هندستان استخبارات دي چې راورته وي وای چې هغوی هلته ناست دي او خلک تخریب ته او ترګرۍ ته رالیږي افغانستان استخبارات به وی تور لګولو اوس چې هغه سلسله ختمه شوه نو دې غبارې نه خو هوا ووته که نه دا خبره خو اوس نور یعنې په دې بې معنی شوه چې افغانستان نه راځي اگر چې تاسو خبره صحیح ده چې دوی بیا هم دغه دغه مېرو کې داسې ماهر دي چې بیا وایي چې دا به داعش دغه ځای نه راځي زه ځاس کوم داسې دي چې داعش کې زیاتره خلک چې دي هغه د دې غاړې نه دي او بل دا ده چې دا چې خصوصا د شرقي افغانستان ته وزلک بلد یم نو دلته کې داسې ما لیدلې دي هلته څوک کېناستی نه شي که دې خوا نه اقبالات ورته نه کېږي غذا خوراک سلا نور امکانات ورته ورځینه نو هلته که خو څه فابریکې نشته افغانستان کې چې دوی هغې نه د سلا واخلي یا خوراک واخلي دا خو دلته نه ورځي بله دا ده چې پخپله پاکستان کې هم دا حملې هغې شروع کړې او دا دلته کې پېښور کې ډېر کتابونه لګیا دي چاپ کوي داعش په پښتو کې او دری کې او حتی اردو کې اردو ژبه کې یعنې دا یعنې پاکستان حکومت دلته کې چې موږ باندې خلک چې ونډه کوو یا جرګه کوو نو دی موږ ته دوربینونه لګولي وو چې دی څه کوي او دا هم پته ولګی چې موږ ماښام ډوډۍ کې څه شی خوړلې دي مګر دلته دا کتابونه چاپ کېږي نو دی ته پته لګي چې دا څوک چاپ کوي هغه چې کتابونه دي لکه چې طالبانو جګړې ته امادګي نیوله نو طالبانو ته به چاپ کېده اوس دې داعش لپاره چاپ کېږي نو دا خو دی خو داعش هلیکوپټر کې خو افغانستان ته نه ځي کېده نو چې پرې ځکه ځي نو دا چې کوم ملکونو سره هېوادونو سره چې
یعنی سپوتنیکونه دي ساري دي هغه ته منخاري پاکستان دولت ته منخاري نو دا دا یعنی کنات په کوم کې خبره نه ده خبره دا ده چې موږ خو همیشه دې ویلي چې تاسو یعنی کله ترګری په ضد رښتیا تاسو جدي وي نو تاسو په افغانستان سره په دې کې همکاري پیدا کړی وي متاسفانه دی چې دوی خو د اخره کې د طالبانو راوستو پلان لرلو نو دوی نه کول دوی نه غوښتل چې افغانستان کې جنگ بند شي اوس دا چې افغانستان کې د متحدینو حکومت دی یا قبضه یې د اشغال دی نو دوی اوس هم کوي چې دا هلته نه راځي یعنی د ترګر راځي نو بیا خو خبره ده چې دوی اتحاد کړی دی ترګر سره ترګر په قدرت کې راوستي دي که دا سی وي که دا چې سوی دا رښتیا وي نو دا خو بیا دې ته باید دې جواب وایي چې اوس داسې وخت کې چې تاسو چې ویچې مخاصم حکومتونه افغانستان کې دا خو پاتې نه دي اوس دا څنګه کې ترګری افغانستان د پاکستان ته کومه لار راتلی شي بله خټک صاحب یوې مسلې ته چې تاسو اشاره وکړه چې کله تاسو داسې جرګه راغنی رابلی او یا هم دغه سي اجتماع یا ټولنې را سره جوړوي نو د پاکستان هغه استخباراتي دوربینونه تاسو باندې چې حتی څه خوري ولې دا یې شترهګر نو پاړه بیا دوی دومره اندېښنه نه لري نو دلیل به دا وي چې ځکه دغه داعش ترهګر یا په ټوله کې ترهګر د دوی د اهدافو لپاره څه کار کوي تاسو خو هغوی ته سرخوږی جوړوي په سیاسي لحاظ نه ارز دا دی چې موږ خو یعنی د اساسي قانون په رڼا کې یو عدم خشونت پر مبنی مبارزې کړې دي اوس هم کوو او موږ خو داسې نه دي ویلي چې موږ یعنی په زور حکومتونو ته سکوت ورکو یا په زور سیمې اشغالو موږ خو چې کوم عیني قانوني لاره ده هغه په وخه کړې ده خو موږ ته لارې بندوي او څوک چې خشونت کوي هغوی ته لارې پرانیزي نو دا خو د دې د دورنګي چې ده دا همیشه وه خو اوس خو لږه نوره ډېره یعنی افشا شوه ځکه چې دوی ما د تازو کو چې په خوا ویل چې دا هند او د افغانستان استخبارات دې خبرو شاته ولاړ دي اوس اووه میاشتې پس د هغه حکومتونو ختمېدونه په دې دلیل کې خو هېڅ د پوچ دلیل دی چې هلته نه کېږي بله د دیورن د فرضي کرښې یا د دغه د اوسني حالت چې ازغن تارې پې تېر کړی ده دغه په د افغانستان له لوري ډیر ځل دا سیولي دل شو چې ازغان تار دی ولسونو لاره له خوانه لری شو مقاومت وشو ایسته شو ولې ډیر موارد نقد کیږي انتقاد کیږي چې دغه خوا د پرتو قومونو د پښتنو له لوري دغه سی عکس العمل هیڅ کله هم نه دی شوی ستاسو په باور علت یې څه ده هلته دوی ډیر د حاکمیت تر تاثیر لاندې دي محدود دي فشارونه پی دي کنور دلایل هم شته یا دا چې ظاهرا د دغه ازغن تار مخالف دي ولی خدای مکر په باطن کې بیا غواړي ارزاده چې د اغي خلکو ګټه ژوند چې یا چې کم اقتصاد دی هغه د دې تار سره ډیر خراب شوی دی منفي اغیزې په شوی دز دا ویل چې دا هغه د دې په ګټه دي دا صحیح نه ده مګر دا دی چې دا تار غړولو پروژه چې دا چې ملکی خلکو په نه دا کړی اردو دی توپ په سوري کې کړی دا د خلا مظاهرې هم شوی دي وزیرستان کې هم شوی دي خیبر کې هم شوی دي چمن کې هم شوی دي داسې نه چې نه دي شوی په دا ده چې دوی ډز ورباندې کړی دي بلا خلک وجلی دي په دې تار په دې مسله باندې بیازا دا سمانه دا ویل چې خلک چې هغه منلې دي هغه دې ته خوشاله دي داسې نه دي ځکه چې هغه ته په دا ویل چې دا تار او په ګټه نه دی ځکه چې هغه خو سونو کالو نه د تجارت چې دی منطقي د هغه د اقتصاد منبع امدا او د تاسو سره منبع چې د کته شوی بند شوی نو هغه خو لوی اقتصادي مشکلات سره مخامخ دي بیروزګار شوی دي زګونه خلک کورنۍ نو هغه یقینا چې د په کې دی په متحده دا خبره خو پاکستان کې اصل کې دولت چې دی هغه عمدتاً د اردو په لاس کې دی او د شي پروژې خصوصا چې لکه دا خردار مزي نو دیتا یو قسم ته ریګارډي ژوند نه راوتلی دي او تو په لګولې دي دا تاریخ وړول دي بله مونږ تاسو یو متل لري وای دی ولز زور د خدای زور دی کنه کدا غ دواړه پراته ولسونه او د کرخې په دواړو خواو کې سره راپورته شي فکر کوي چې د حکومتونو زور به پیورسيږي نه زه دې په دې باور یم چې خلکو زور یقینا په اوږدې مودې کې ټاکون کړي هغه نه به تصمیم ونیول کېږي د خلکو په زور په دومره خبره ده چې دوی د تیرو پنځو کالو لسو کالو کې داسې یو قسم ته
کنفیوژن یا ګډ وډ افکار پر کړیو چې دوی د دې لپاره کوي چې دوی ترګری بندي او امریکای ته دا ویلیو اروپا ته دا ویلیو بلې بده ته دا ویلیو چې دا موږ ترګری بندو نو هغه چې دې نه خدای ترګری مخه به وتړي نو دې دې دا پروپاګاندا کړه اوس چې دې خپل ادا کوي چې هلته ترګری ختم شو اوس دې هغه چې دې کوم دلیل ویلو هغه ختم شو یعنی هغه جواب مزون خلک په یقین چې دې نه پس دې خلاف او دوه ورو خلک ما یقین دي چې را پاسیو او دا به چیلنج کوي بله د افغانستان د انتخاباتو په اړه هم تاسو نظر وړاندې کړی په دې جرګه کې او یا هم د لوی جرګې د لپاره غوښتنه مو کړې ده څومره مؤثره غوښتنه تاسو په نظر کې دلی شي ارزده چې مونږ خو د زموږ جرګه چې وه هغه د اسلام آباد کې چې د سیاسي قدرت لوبه شوې ده هغې کې داخله نه ده دلته خو داسې دي چې سیاسي ګوندونه دي متاسفانه جنرالانې شاته دي اغې ډلې جوړ کړې نو د دې جرګې په اړه مهمه نه و د دې جرګې په مهمه باندې وا چې اساسي قانون لاندې دی نظام چې یوشي دیموکراتیک فدرال او چې کوم یعنی موږ خلکو مناله او 1903 او ایم کال کې اساسي قانون جوړ شوی او چې هغه کې زموږ شران شاملو په ټولو کې نو هغه دوی تر خپل لاندې کړی دی موږ غوښتنه دا و چې اساسي قانون نخپې اوچته کې او پریک دی چې اساسي قانون ماده چې هغه عملي شي نو دا اوله وختونه چې وایي دغه وا چې پاکستان کې نه هدف مو خټک صاحب په افغانستان کې د انتخاباتو دی نور قدرت ټول پکې مونږ ډېر دلچسپي نه لرو بله په افغانستان کې مې هدف و چې د لوی جرګې د ربلولو غوښتنه هم تاسو یاد کړی ده کنه او ویلي چې حکومت باید داسې د خلکو د رایو پر اساس باندې رامنځته شي څه فکر کوي چې تاسو دغه غوښتنه به په افغان حکومت باندې اوسنی افغان حکومت باندې به تاثیر اغیز ولري او کنه ارز دالې چې دا داسې جرګه وه چې ما تاسو ته وروکو کنه چې د ټولو اقشارو خلکو پکې ملي خلکو مذهبي خلکو پکې روشن فکرانو پروفیسورانو د پوهنتونونو نو لهذا هغې غوښتنه چې کومه وکړه هغه دا وه چې افغانستان کې چې کوم اوس حکومت یا ځانته حکومت وایي هغوی مشروعیت داخلي مشروعیت نه دی لاسته راوړی چې داخلي مشروعیت لاسته نه دی راوړل نو خارجي مشروعیت غوښتنې کول یعنی دا به بیخي ډېره غیر جدي خبره ده نو په کار ده چې اول د دنیا سره به چې موږ خبرې کوو افغانانو سره خبرې وکړي چې هغې څه خیال دی ګوره چې دا خو افغانستان کې 15 میلیونه 40 میلیونه خلک دي تاسو وایئ چې موږ خلکو ته معافي ورکړي دي نو خلکو نه معافي غوښتم دي که نه تاسو وایئ چې موږ هغې معاف کړي دي او روغه به ورسره کړې ده نو هغې نه پوښتنه وکړي چې هغوی روغه کوي یعنې هغې پرې څه تېر شوي د جنګ خو یو فریق لخوا نه دی شوی جنګ کې خو دوه فریقونه لهذا دوی داخلي سیاست سره موږ به چې زورواکي باید وي او زور باندې قبضه کول نه او دا باید په یعنی په سیاسي توګه خلک فیصلو کې کغه انتخابات کوي که لوی جرګې له لارې فیصله کوي خو چې خلک پکې سهیم وي او خلک چې دی هغه وایي چې موږ دا نظام غواړو او دا دولت غواړو چې خلک وایي موږ په هیڅ اعتراض نه لرو یعنی اعتراض اصلي دی تصمیم حق اول دی افغانستان دی بله دغه غوښتنه به مو په اسلامي امارات ښه ولګېږي او که په عامه اصطلاح بده دلته چې کوم ربیو دي هغوی به خو ښه نه ده لګېدلی یعنې دلته کې یعنې زموږ جرګه دومره یعنې درې نیمې ورځې زرګونه خلک راغلي وو هغې دا دومره بحثونه وکړو دا دلته میډیا کې نه ده پوښښ نه دی شوی ځکه چې هغې ته امر و چې دا مه کوئ پوښښ نو ارزه دی چې موږ خو د دې نه اندازه لګوو چې دې په خنۍ لګېلې ځکه چې خو بل طرف ته بیا دا کنه چې دا دی وایي چې کوم خلک چې وایي چې طالبان پښتانه دي نو دا د پښتنو جرګه وه هغې وویل چې داسې نه داسې مشروعیت چې دی هغې لاره زور نه ده ورو ورو چې د دې مخه ونیولی شي چې افغانستان کې یعنې په زور باندې خلک یو بل نه قدرت اخلي په کار ده شي د خلکو فیصلې ته غاړه کړي بله لدغه پښتنو سره د اوسنی حاکم نظام اړیکې څه ډول تعریفولای شي خټک صاحب په خوا شلکلن حاکمیت کې مو خورا نږدې اړیکې درلودلې هم له ښاغلي کرزي او هم له ښاغلي غني صاحب سره یا په ټوله کې له حکومتونو سره اوس مو اړیکې څه ډول تعریفېدلای شي ارزاد چې زموږ خو نظر دا دی چې د افغانستان خلک چې تصمیمونه ونیسي نظام ته وټاکي حکومتونه وټاکي نو موږ هیڅ حکومت سره بیا
د اعتراف نه لرو چې په افغانستان د خلکو فیصله به یې مو خو داسې نشو ویلی چې د دا حکومت وی دا به نه وي. تیر حکومتونو باره کې چې مونږ یعنی یو قسم ته خوشبینی لرل هغې کې وجه دا وه چې هغه په انتخابي پروسو کې ټاکل شوي وو، که ښه انتخابات وو که بد انتخابات وو، خو ښه وو انتخابات یعنی مطلق یعنی صحیح خو حتی امریکې کې نه دي. ټرمپ تاسو ګورئ چې وایي به چې دا انتخابات به درغلي شوی ده، خپله پاکستان کې مونږ د درغلیو خبرې کوو، خو انتخابات خو شوي وو که نه، یو پروسه روانه وه. نو مونږ ویل چې دا پروسه که ادامه وکړي نو دا پروسه به وده وکړي، تکامل به وکړي. خو دا ده چې د اګست کې چې دا کوم تغییر راغی نو هغې خو ټوپک په زور باندې یو قسم ته تصمیم ونیو او دا اعلان وکړه چې مونږ حکومت یو، یعنی یو امارت یو، هغه څه زموږ شان داخلي. مګر دا چې دا تصمیم خو دی نه نیسي، دا خو خلک نیسي، دی خلکو ته موقع ورکوي نه خلکو ته رایه اخلي. دی وایي چې دا مونږ بس تصمیم ونیو او خلک دی ومني، دا سمه نه ده، داسې نه شي کېدی. دا که دی کوي نو افغانستان کې به نوې مسلې پیدا شي، زورواکي باید پای ته ورسي او د خلکو په تصمیم په پوره من توګه په سوله ییز توګه باندې یو نظام داسې راشي چې خلک تصمیم ونیسي چې کوم حکومت رایه غواړي، کم رقم حکومت واړي او هغه کې ښځې او سړي ټول ښځو نه بغیر نیم خلک ښځې نیم قوم. دا ویل ډېره غلطه خبره چې ښځې به نه کوي، یا مثلا د داسې سیمو ټولو سیمو خلک به نه وي. افغانستان د مختلفو قومونو کور دی، پښتنه، تاجک، ازبک، هزاره، نور التکې لږه کې ډېر شته. هغې ټولو حق دی چې هغوی په دې نظام کې شامل شي او هغوی ته برابر مساوي موقع ورکړی شي. دا چې نن شي نو هېڅ ثبات نه شي راتلی او د جنگ پای نه شي راتلی. بله، یوه بله پوښتنه چې د افغانستان او د پاکستان د اړیکو په اړه ده، غواړم ستاسو نظر ولرم د خپرونې په پای کې. اوسنی حکومت سره د پاکستان او یا هم د اوسنی افغانستان او د پاکستان اړیکې څه ډول تعریفېدلی شي؟ څو موارد دي پکې. یو دا ده چې خدای مکړه طالب د پاکستان د حکومت هغه آله ده چې شل کاله یې د پخواني حکومت په وړاندې او د امریکا په وړاندې وجنګوه. اوس چې پاکستان څه غواړي هغه طالب کوي، یو تعریف. دویم دا دی چې نه، له تیر حکومت څخه لا اوسنی حکومت طالب د پاکستان پر وړاندې ډیر اساس او ډیر اساس ده. دغه اړیکې څه ډول تعریفېدلی شي؟ عرض دا دی چې موږ سره خو دلته یو تله شته، په هغې موږ پوهیږو چې دی څه کوي. هغه تله چې وتلو، د مثال په توګه پاکستان کې 50 میلیونه 60 میلیونه پښتانه دي، د افغان سیاست په جوړولو کې دی نه هیڅوک مشوره نه کوي. په داسې حال کې چې دې دپاره به زیاته اسانه وي، ځکه چې په ژبه پوهېږي، په دود عنعنه پوهېږي، خبرې کولی شي. خو داسې دی چې تاسو وګورئ، پاکستان رسمي نماینده چې دی هغه صادق خان دی، ما د جرګې کې دا خبره وکړه خپلې وینا کې، یعنی صادق خان چې دی پخوانی سفیر، هغه یو د پاکستان خصوصي نماینده دی. مګر دوی هغه د پاسه یو بل ځوان هلک دی، محید یوسف، هغه یې وټاکلو او دلته یو میکانیزم جوړ کړو. د محید یوسف په دفتر کې دا د ملي مسؤلیت مشاور دی او دی لاړو افغانستان ته او د کوارډینیشن په نوم باندې افغانستان ته ښودنې کوي چې دا به کوئ، دا به نه کوئ. نو دا خو ډېره ناروا خبره ده. یعنی تاسو لکه چې د انګلیسانو به وایسرای رالېږلو، یو سړی به رالېږلو چې دا به یعنی تاسو ته لارښودنې کوي او تاسو به دې منئ. نو لہذا مونږ د جرګې د هغې مخالفت وکړو چې تاسو یعنی مونږ سولې کې ټول نه زیاتې ګټې د پښتنو دي، ځکه چې جنگ نه هغوی مشکل کې دي، که تجارت شروع کېږي ټول نه زیاتې ګټې دي، کم کرښې سره نږدې پښتانه دي، هغې دي او هغې نه څوک پوښتنه نه کوي. اوسه پورې یو داسې غونډې نه شوي چې هغې ته ویلي چې تاسو پیشنهاد لرئ، کور مو ودان، تاسو څه وایئ؟ بله خټک صاحب، مننه. کور مو ودان، وخت مو پای ته ورسېده، مننه چې وخت مو ته راکړ. تاسو ژوندي وي، لطف وکړ، ډېره مننه. کور مو ودان، آباد اوسئ. ترنولی دن کھول تاسو هم مننه کوم، تر بیا مو پلو یو بخون کی چکتن تلاس پرم سو کالا بسی.